رامنګرانو کوتونکو دېدار صف ځایم د صحت په حوالہه په دې ویډیو کې وزنان خبرو کو ما چې مونږه د خېټي چربې څنګه کمول شو ډېر ملګري اکثره په دې حالت پوسونه کوي نو یو د دې نه مخکې ما یو ویډیو جوړ کړی و او هغه کې دا و چې لکه مونږه خپل وزن څنګه کمول شو په وزن او د خېټي چربې کمولو کې چې کم خوراک نواله یا مونږ کم کاربوไฮډریټ به څنګه استعمالو یا څنګه پروتین پکار دي د ټول نمبر کې خوده ملګری هاغه ویډیو هم غوري زکه چې په خوراک باندې په گزار ډېر بحث نکوم داغه وزداد چې خبري بیا ریپیټ کیږي خو هغه هغه ویډیو کې چې کوم طریقې کار د کم پروز مرګه منتقم شي زونه خوراک په کار دی په پروټین کې په کاربوهایډریټس کې په فیټس کې کنا او د سنزان بچ کول غوړي د ټول زوري خبر هم دغه د زکه چې د ټول وجود وزن کمول یا فیټ کمول او بیا د خېټه چربی خصوصا کمول دغه بونې ا دې خبرې د هغه نورستو او سو خبرې نور دي د خېټې د چربې د کمولو په حواله باندې نو اوس تاسو سره شریک کوم څنګه ما خبر وکړه د ټول نمک کې خودي په خپل خوراک کې کاربو هایډریټ کم کی او د غچینیا نور خبر یا په ویډیو کې وګورئ د دې علاوه لکه په دې یوټیوب باندې تاسو اکثر ګورئ سرچ زهم معلوم مخې له راضی چې سو کوې چې رپلسمنٹ کې د خېټې چربی کم کوي سو کوې په یو میاش کې سو کوې دا ټوړ کې او کې سو کوې دا ټوړ کې دا ټول خبره یاست فضل دي دا وځدا چې وجود چي د هغه په یو خاص سیستم باندې چليږي او هغه خاص سیستم اغه طریقې چې تا کنټرول نکي نو په دې خبرو نکيږي چېرې دا و خره دا ټوټه شوې دا ټوټه شو بیا خره کې ګوري ولې ډېر زمونګه د خلکو او بیا خصوصا د پښتنو خو مسله دا ده چې دی وایي هرڅه بس په یو دم شو یوک پیسې د چې هم سار را پاسه مالدارا شو یوک وزن دینه هم چې سار کم شو را پاسم یا داسې ستوټ کوشي داسې سم معجزه وشي چې د ما وزن کم شي نو داسې نکيږي د دا دې لپاره به تاسو خپل یو اصول جوړوي او هغه اصول دا چې لکاب فزان باندې اپلای کوي او طریقې کار دنو د غي سره بیا تاسو وزن کمیږي او تاسو د خټې چربې خصوصا چې کومه د د ب کمیږي هغه وزدا چې لکه هیڅ ټوک کوم په دې اثر نه کوي یو خپل سیستم د وجود رواني د ټولن مخه تاثیر په دې خبره باندې ځان پوښاکي چې لکه د وجود یا د خټې د چربې شکه مده دو قسمه دا یو دایي چې لکه د دغه نه بهري د پوستکي تاثیر موندنه نیسدي بل د مسل نه دندې یو ته وسرل فیټ و بل ته سب کوټینیس فیټ و په دې کې که تاسو وګورئ ا مممن هر سړی چې د هغه دا سکس پیکس چې دی موږ ورته وایو کنه دا په دې شیته ورته هر سړی دا مسلز دي دوه مسل نیغ راغلي د نه ما دوه ونو طرف ته دي دا ریکټس ابډامینس مسلز وای او دا مسل که تاسو وګورئ نو په دې کې خپل استرايشنز یا پارټیشن یا د سي دغه په کې پارټیشنز پکې چ هغه کې دا سکس پیکس غبرابر ښکاری خو چل د وشی چې کله د من وجود کې فټ زیات شي نو هغه فټ سب کوټینس فټ چې کم دی هغه په دی لا پاسه را شي او هغه شاته فنا شي یا د دینه ک لاندې کم د رېکټرس ابډامنس مثلا لاندې چې کم د غرشې د انټر ابډامنل فټ شو ته کله چې غرشې زیات خوراک سره یا د غلط خوراک سره د بار رووسي دیا غ زور ختم شي نو د مسل د مسل نه دنه طرف ته فټس او د مسل نه بхар طرف ته فیرس ته دواړه ختميږي دا فسختميږي استادو او حکومت نو دغه دغه چکم دي دا فیرس چکم دي اول خبر خدایا دوسته چې دغه ابډامنل مسل یا دا ریکټس ابډامنس نوميده دغه مسل په هر وجود کې وځ دا ډیولپ کول غواړي څنګه موږ په وجود لکه سکلز ډیولپ کول خپل ټیک دا کله چې موږ تعلیم کوو یا نور څه هنر زده کوو یا فرصت کې موږ هر څه چیز د کوو موږ خپل کده لاسوس سکلز کې د مزغوس سکلز هغه ډیولپ کوو په هر څه کې کو ډیولپ کول غواړي دغه شان د مسل پیدایشی توري خدای ډیولپ کول غواړي او د دې فټس شاته شي پټ شي بل مس کانسپشن دا ټوله غټ چې زمونږ د خلکو دی غدا دی یا بلکې د وسه پوره چکم ویلې شو غدا ویلې شو چیرته سو ایکسرسایز کوو یا بیا ورزش لکه وزن فتولو ولا جم ایکسرسایز د غسر وستاسو فیرښت میګی دا 10 ساعت اچ دا بالکل مس کنسپشن ده د غسر فیرس زیات مزات 15% 80% وخت میګی نور دا سترنث ایکسرسایز سره یاد د غسر د وزن فتولو سره فیرس چرته نه ختم میګی فیرس به هم په دغه ډایټ باندې ختموي تاسو نو کله چې فیرس ختم شي مسل براخ کاره شي بیا د سکن او مسل خبرو کې کانټاكت شي نو بیا تاسو په یو ایکسرسایز باندې مسل ډیولاپ کولای شي خو په یو ایکسرسایز باندې تاسو فیټس نشي ختمولیاګه ختمي ګوم نه پینځول تاسو فی صدونه زیات نه ختمي او دا به پس ختميږي پر خوراک باندې او دا خوراک باندې هغه ویډیو تاسو وګورئ چې موږ کم خوراک پکاره دی ها وځ د خوراک سره سره بیا موږ کم ایکسرسایز کول پکاره دی ورته دوه خبرې دي په دې خبرو ځان پوهکئ دو قسم ایکسرسایز یو دم اکثر خلک غلط وای ځکه چې هغه ته میډیکل نالج نه هغه ته دا پته نه وي ځان هرڅه لګي او ریسرچ نه بلکې چې ډاکټرانو نه هغه ته دا پته هم نه لګي پاسانه دوه قسم ایکسرسایز دی یوته مونګو ایروبیک ایکسرسایز بلته مونګو ان ایروبیک ایکسرسایز ایروبیک ایکسرسایز هاغه دی دا یا ستې په کم کې چې مونګا اکسیجن لکه زیات زه مونګ سره اکسیجن نه اکسیجن مقدار نه کميږي لکه په واک کې مونګو اکسیجن مقدار څنګه نه کمیږي نه ختميږي اګه کمیږي هغه کې دای چې کلستاسو په وجود باندې زور نه لکه اوس چې مونږ واکو کوو کو دا مونږ 2 غنټه کوو کو 3 غنټه کوو کو نیمه غنټه کوو په دې واکه مونږ خبرې هم کوو چې مونږ هارت ریټ چې دی یا د زړه د غچ دړکن چې کم دی هغه نسې واکې په کم کې چې تاسو د زړه دړکن دړکن نسې واکې په کم کې چې تاسو بلډ پريشر نسې واکې په کم کې چې تاسو په نارمل انداز کې خبرې کولای شي رواني ندید منغوایو دیت منغوایو ایروبیک ایکسرسایزز د ډیرځ ضرورت لري فټس چې د اصل کې یا د وجود چربی چې دا هغه یا د خټي چربی هغه په دې کې کمیږي دویم ایکسرسایز دی هغه ته منو ان ایروبیک ایکسرسایز ان ایروبیک ان ایروبیک مطلب دا چې په دې کې اکسیجن زموږ سره ختمي او هغه دای دا چې لږه کمنګ سټرینث ایکسرسایز کولی کې زمنده وو هغه ما کې معمول بسنګ پوي چې زموږ سره اکسیجن ختمي کې دا هغه وزه دادا دا. چې زموږ هارت رېټ سي واسي د زړه د خنچې دی یا د زړه رفتار سي واسي دا غیر سره بلډ پريشر سي واسي او دا غیر موږ چي د انو لکه نارمل انداز کې خبر هم نشوکول احساسه مونږه لنلن کی نو دا ان ایروبیک ایکسرسایز نو پاین ایروبیک ایکسرسایز کې فیرز نه ختميږي تم تاسو یاد ساتئ فیرز لري مهشه پاوروبیک ایکسرسائز کی ختمه کی ها پاوروبیک ایکسرسائز کی څنګه موول کمله انرژي پکاري او انرژي د گلوکوز په شکل کې گلوکوز چې کم ده د گلایکوجن په فورم کې په لیور کې د سٹوري نو د هر وباسي کول چې دا گلوکوز وینې تراشي نور لازمی خبره ده په کنټرول کې انسولین بل هورمون چې هغه ریلیز شي او انسولین چې کل ریلیز کېږي نو د په باړي کې فټ جوړي نو یو وزدای چې اناروبیک ایکسرسائز چې کم دي هغه ساسو فټ سے واقعي فټ ختمه نه بلغه خبره دونکو وجود کې بل هورمون د غټمن کارټیسول وایو د تمنګه دغه کې عام ټرم کې د تمنګ ولس چې فايټ اور فلايت هورمون فايټ اف فايټ اور فلايت دا څه چې یا و جنگ کې یا و تخته لکه واستاسو په خطر کې او ځای کې را لاته خطر جوړ شو نو په خطر کې به ساسو د ولاري یا خو د خطر مخه لورځي او یا به تخته نو په دې ډول صورتونو کې موږ انرژي پکاردا انرژی زکه منظرې لري خنځابي او تویش یاره یا اساسره لار نشته نو ورځې پهینو په دغه کوم انرژي په کار ده او کو تخت منډه وهنو په دغه کوم ته له انرژي په کار ده نو په ډول <سؤال> صورتونه کې چې ته انرژي ستاله په کارې نو دا کارټیسولیا ستریس هورمون چې کوم ده ده هم دغه لیور تزيګ گلایکوجن ریلیز کوي کله چې گلایکوجن ریلیز شي نو ګلوکوز وجود تر شي انرژي راشي او د انرژي کنټرول <سؤال> کول <سؤال> د پاره یا ګلوکوز کنټرول <سؤال> کول <سؤال> د پاره انسولین راشي او دغه شانته د بیا په وجود کې فیرس جوړی نو دا دوه خبریا ساتي چې یو ایکسرسایز بتاسو ایروبیک کوی چې پاږې کې سازو په وجود باندې زو ناراضي ایروبیک بتاسو لکه واک کوی تاسو روزانه او قدم واهنه کوی تاسو دا پته لګی چېر د میاسان 90 واره کې زموږ بل <سؤال> فشار نخي جي زم ما ته انرژي نه ده پکا نو دغه شانته تاسو فیرس وځي او دویمکتاسونو ایروبیک کوي نو پاغه کې به تاسو فیټس نسوځي دا دغه خبره یاد ساتئ بل خطر خبره هم هم ده همدا خپ ایروبیک کسې ایروبیک بل دهو کې چې گروث هورمون ریلیز کوي نو گروث هورمون په دې کې ریلیز کوي او دغه چې ده د کارټیسول انسولین ډیپریس ساتي بل خبره تاسو دا کولای شي خطر ایروبیک ایکسرسایز فو دغه کې تاسو د ډیر شو سکندونو زیات مکو الکوس تاسو واک واک رواني او په واکه تاسو د ډیر سکونکو خطي زمندوواله چې څومره افورډ کوله شته عمر په حساب د وجود په حساب د خپل انرژي په حساب دا نه چې تاسو نه جوړه یا نه صافه منډه کوي نو تاسو ډیر سکونکو منډه واله دا نه پس 2 سکونکو 2 منټه پوره برابر آرام تاسو کوي په دې دغه کې به کارټیسول چې د اغه دغه شی دا ریلیز شي دا وینسلین له د غو ورکی زور ورکی دوه کارتیسول نری لسکي په 30 سکندز کې اغه دا اغی نه پس اغه تاسو چې کم ریسټ کوئ نو پاره کې به تاسو د غشې دې د فیرس د اغه بند کیږي نو کو شش دا کوي چې لکه د ټول نو مخکې دا خبره مونږ را غونډو نو د ټول نو مخکې دا خبره ده چې تاسو په ډایټ کې سخورې پروتین خوراک پکار دی کم کم سيزونه پکار دی کاربوهایډریټ سخوراک پکار دی دغه ویډیو کې ما تفصيلي خبره کړې دا بیا خبروږ دی گی. نو دغه تبو غوره به دا غینه پسته اوس کولای شي چې اکسرسایز یاد د دغه اکسرسایز کو تاسو کوي د مثال جوړولو لپاره سترنیس اکسرسایز جيم کې په بلځه کې نو هغه د زیات نه زیات د 15 منټه تاسو کولای شي پاتکه دره اورځي پورا ده ننزل شيلمندر پافتہ کیدره وردی پورا خا واک چکم دی اوس واک ایروبیک ایکسرسایز هغه تاسو کول شي خو مشه دا خبریا ساتي چې لکه سومره تاسو وجود د غي دا فاستنګ لیول کې یا تاسو ډوډۍ نه خوړلې نو پاغه کې چې سومره زیات واکي ګنه د ټول نه زیات فیټس چي د اغه برنکه یا چربې زمو ختمي نو د تاسو کولای شئ په خپل حساب باندیش په غوړزي واک کولای شئ شلمې ټا یو ګنټه نیمه ګنټه چې سمره تاسو فورډ کولای شئ اغه تاسو کوئ ان ايروبک ایکسرسایز چې کم دی دا کم چې تاسو ته وې چې لکه د غمنډه نو تاسو په اورس کې پافتکه درې پیرې دغه لس سکند یا ماکسیمم پنځه لس سکند تیزه منډه او بیا په سی آرام دا تاسو کولای شئ دا ټول طریقې چې دی په دی باندې بیا تاسو خپل بیلیفټ ختموله شي او دا بډېر پسانه ختم شي بل زيو خبر حکومت چې لکه کارټیسول ستریس هورمون دی کنه څنګه چې ما وې لکه کارټیسول چې مونږه فايټ اور فليټ کې استعمال او دا کارټیسول چې دا ستریس هورمون دی نو کله چې تاسو پوجود کې ستریس او پتا صبحانه په مزغوبانه یا هر هر وځنه ستریس او ځانه تاسو خاطر ته پېښ شي تاسو ژوند لایف سټایل لاسه چې تاسو ستریس سره مخې په مخه نو هغه سره هم کارټیسول ریلیز کیږي او کارټیسول چې دی دا مسل انرجی یوز کوي دا مسل چې کم دی دی انرجی یوز کوي دا چې بار بار یوز کیږي نو دا د مونږ د مسل چې دا لوس شي او دا خټه د چربې زیاتیږي او مسل چې لوس کیږي نو پدې کې او غټه خبره ده چې لکه دا مونږ د ستریس په ځنګ بوجود باندې ستریس ډیر زیاتیږي دا موږ غو ستریس یا لایف سټایل ستریس یا دا کار ستریس هر څه چې نو دغه ستریس نه کوشش کو چې دغه ستریس تاسو لګون تکې پزان نه حاوي کوي او دغه د کنټرول لپاره ستريخه راو باسي ځکه چې د چا وجود ډېر زیات غټ شي نو فارې کې بیا لکه هغه کې فيټس دغونه لړشي نو استاذ وو د خیال کړي چې د سرمن چې کومه داده ریپړغونتي شي نو دغه د لپاره بیا د استرنس ایکسرسایز دخه کار کوي چې لکه د دې د لوزنس چې د سکن دا دغه چې دې ټنشن لګسي واکيو دا لګ کلکې نو دغه مختلف طریقې په دې باندې تاسو خپل وزن هم کومو لشي او د خېټې کوم مشر بشه ځا ختموله شي څنګه ته ما خبر وکړه د خپل روټین کې جوړ کې د دین علاوه کو تاسو واړې زیاره کړئ مابو شي یا سره ټوټکه به دغه شکارو کې نو دا هیڅ هم کار نه کوي خلک په ویډیو غانو په تاسو مخ کې کوي دا دا خبره کوي په دې کې یو کارنه که دا موجوده چې د وجود په اصول دی وجود سپه سیستم باندې روان دی دغه خپل هورمون ريليس نو هغه سيزونه چې تاسو په هغه حساب نه کنټرول کړي نو د خېټې چر بینه کمیږي مخه ل چې په دې باندې وړمر ملګري عمل وکړي او دغه سپه خپل د سیادت خیالو مو ساتي او د کمفټ چدي یا خصوصا د خېټې فیرس کم دي نو هغه به کم کې او د ان بسیات مند کی مننه